بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د الله په نامه چې ډیر زیات مهربان او رحم کوونکی دی. الف لام را تلك آیات الكتاب الحکیم. الف لام را دا د هغه کتاب آیاتونه دي چې د حکمت نه ډک دی. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. آیا د خلکو د پاره د حیرانتیا ځای و کله چې موږ د دینه یو سړي ته وحي وکړه چې کافرانو ویروه او هغو کسانو ته چې ایمان یې راوړی دی زیری ورکه چې دوی ته د دوی د پروردګار د طرفه نیک اجر دی. کافرانو ووی چې دا سړی خو ښکاره جادوګر دی. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. حقیقت دا دی چې ستاسو رب هم هغه خدای دی چې اسمانونه او ځمکه یې په شپږو ورځو کې پیدا کړل او بیا د خپل حکومت په تخت باندې قایم شو. هغه د هر کار تدبیر کوي د اجازت نه بغیر د ته هیڅوک سفارش نشي کولی. دا الله ستاسو رب دی نو تاسو د هم هغه عبادت وکئ. آیا تاسو بیا هم نصیحت نه اخلئ؟ إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. هم دا هغه طرف ته د ستاسو ټولو ورګرځېدل دا د الله په خواده ده. بېشکه هغه پیله ځل پیدایش کوي او بیا په دوهم ځل به هم پیدا کی تر څو چې کومو خلکو ایمان راوړی دی او نیک کارونه یې وکړل هغو له په انصاف اجر ورکي او چا چې کفر وکړو هغو له بس کلو له خوټېدلې اوبه ورکړی شي او دردناک عذاب د هغې د کفر په وجه. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. هم هغه الله دی چې نمرې ځلېدلې وګرځو او روښان سپوږمۍ پیدا کړه او د سپوږمۍ د نرۍ کېدو او غټولو فاصلې مقررې کړې تر څو چې تاسو د دې نه د کالونو او د ورځو حساب معلوم کړئ. الله تعالی دا شیان بې فایدې نه دي پیدا کړي. الله تعالی خپلې نښې ښکاره څرګندې ښایي هغو خلکو ته چې عقل لري. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. بېشکه د ورځې او د شپې په اورېدو راوړېدو کې او الله تعالی چې هر شی په اسمانونو او په ځمکه کې پیدا کړي دي د هغه خلکو د پاره نښې دي چې د الله نه ویره لري.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. کم خلق چې ما سره د یو ځای کېدو یقین نه لري او په دنیاوي ژوند راضي شو او دې ژوند سره یې زړه ولګاو او کم خلق چې زما د آیاتونو نه غافله دي أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. د داسې خلکو ځای جهنم دی د دې د اعمالو په وجه. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دا حقیقت ته چې کوم خلکو ایمان راوړو او نیک کارونه یې وکړل هغوی ته به د دې د ایمان په سبب الله خپل مقصد ته ورسوي او هغه د نعمتونو نه ډک باغونو ته چې لاندې به یې ولي بهیږي. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. د دې د خلونه به سبحان الله وزي او د دې نارې به داوي السلام علیکم او آخري خبره به داوي چې ټول تعریفونه د هغه الله د پاره دي چې د ټول جهان رب دی. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. او کچرته الله د خلکو سره په نقصان کې هم دومره تلوار کوله لکه څنګه چې د دنیاوي ښېګڼې په غوښتنه کې چټک کوي نو د دې واده به پخوا پوره شوی وي. نو موږ هغه خلکو ته چې ما سره د یو ځای کېدو یقین نه لري نو دا خلک موږ د دې په حال پرېښي دي تر څو چې دي په خپله سرکشۍ کې سروالي بروالي وګرځي. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. د انسان حال دا دی چې کله په د باندې سخت وخت راشي نو ملاسته ناسته او ولاړې مونږ بلی او کله چې مونږ ته هغه تکلیف لري کو نو هم دا انسان داسې شي چې ته به وایې چې هغه هیڅ کله په خپله کومه بده ورځ کې مونږ د سره بللی نه وو. په دې طریقه د حده تیري کوونکو دپاره د دې عمل ښایسته کړي شوي دي. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين. اے خلکو مونږ د تاسو نه مخکې ډېر قومونه هلاک کړل کله چې هغوی ظلم وکړو او د هغو پیغمبرانو هغو ته کاره څرګنده نښو سره راغلل او هغوی داسې نه وو چې ایمان یې راوړی وي او مونږ هم داسې مجرمانو ته هم داسې سزا ورکوو. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. او اوس د هغو نه وروستو مونږ تاسو ته په ځمکه کې د هغې ځای درکړی دی تر څو چې مونږ وګورو چې تاسو څنګه عمل کوئ. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن
لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. کله چې د دې په وړاندې زمونږ روښانه آیاتونه لوستل کیږي چې بالکل صفا څرګند دي او هغه خلک چې موږ سره د یو ځای کېدو امید نه لري وایي چې د ده په ځای چېرته بل قرآن راوړه یا په دې قرآن کې څه رد و بدل وکړه. ای محمد صلی الله علیه و آله وسلم دې ته داسې ووایه چې زه خو دا حق نه لرم چې د خپله ځانه په دې کې څه تبدیلي وکم. زه خو صرف هغه پیغام تاسو ته رسوم کم چې ما ته وحی راځي او که زه د خپل رب نافرمانی وکم نو زه د یو ډېرې لوی عذاب د ورځې نه ویریږم. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. اے محمد صلی الله علیه و آله وسلم تو وایا کدا الله اراده هم دا وای نو ما به دا قرآن تاسو ته هیڅ کله نه وی اورولې او الله به تاسو ته د هغه خبر هیڅ کله نه وی درکړی نو ما خو دغه نه مخکې د تاسو په منځ کې یو عمر تیر کړی دی. آیا تاسو د پوهې نه کار نه اخلئ؟ فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون. نو د هغه کس نه به لوی ظالم څوک وي چې یوه د دروغو خبره د ځانه جوړ کړي او الله لوري ته یې منسوب کړي او یا د الله آیاتونه دروغ وګڼي. یقینا داسې مجرمان هیڅ کله نشي بریالي کېدی. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. او دا خلق د الله نه سوا د داسې شیانو عبادت کوي چې نه دې ته څه ګټه رسولی شي او نه تاوان او وایي چې دا د الله په وړاندې زموږ سفارشګر دی. ای محمد صلی الله علیه و آله وسلم دې ته ووایه آیا تاسو الله د هغې خبرې نه خبروئ چې الله ته معلومه نه ده نه په آسمانونو کې او نه په ځمکه کې. هغه د هغه شرک نه پاک دی چې دی یې کوي پاک دی او برتر دی. وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون. شروع کې ټول انسانان هم یو امت وو بیا وروستو هغو بیلې بیلې عقیدې او مذهبونه رامنځته کړل او که ستا د پروردګار لخوا یوه خبره فیصله کړی شوې نه وې نو په کوم شي کې چې دی په خپلو منځ کې اختلاف کوي د هغه به قطعي فیصله شوې وای. ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين. او دا خلق داسې وایي چې په دې پیغمبر باندې د ده د رب د طرفه څه نښه ولې نه ده نازله شوې. دې ته ووایه چې د غیبو علم یوازې الله سره دی. ښه د سترګې په لار اوسئ زه هم تاسو سره منتظر یم.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. د خلکو حال دا دی چې د کړاو نه وروستو څه وخت چې موږ په دې باندې د نعمت خوند وسکو نو هغوی سمدلاسه زموږ د آیاتونو په باب په سازشونو لاس پورې کوي. دې ته ووایه چې الله په خپل چال کې د ستاسو نه ډېر تیز دی. یقینا زموږ فرښتې ستاسو ټول چالونه لیکي. هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرينا بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. هم هغه الله دی چې تاسو په اوچاو لمده کې ګرځوي لکه کله چې څه وخت تاسو په کشتیو کې سواره او دا کشتۍ د نرم باد په ذریعه روانې وي او خوشحاله سفر کوئ. بیا ناڅاپه پې سخت باد راشي او د هره طرفه په د چپې چپې راوچتیږي نو هغوی ګمان کوي چې په طوفان کې راګیر شو. نو په دې وخت کې دا ټول خپل دین د الله دپاره خالص وي او دعاګانې غواړي او وایي کتا مونږ له د دې بلا نه نجات راکو نو مونږ به ستا شکرګزاري بندګان شو. فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بعيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. او کله چې الله دی بچ کی نو سمدستی دی پزمکه کې ناحقه په سرکشۍ لاس پورې کوي. اے خلکو دا ستاسو سرکشي ستاسو د پاره د نقصان سبب کېدی شي. د دنیاوي ژوند یو څو فایدې دي خوندونه واخلئ بیا د ستاسو ټولو زما طرف ته راګرځېدل دي. په هغه وخت کې به موږ دروښایو چې تاسو څه کول. إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها آتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
د دنیا دغه د ژوندانه مثال چې تاسو د هغه په نشه کې مست یې او زمونږ د نښو سره غفلت کوئ داسې دی لکه چې د اسمانه مونږ اوبه ورولې او د ځمکې حاصلات چې انسانانو څاروي ټولې خوري ښه ګڼ شول او بیا په هم هغه وخت چې د ځمکې خپل سپرلی و او فصلونه ښایسته پکې ولاړ وو او د دې مالکانو دا ګڼله چې اوس به مونږ دې نه په ګټه اخیستو قادر یو ناڅاپه د شپې یا د ورځې زمونږ حکم راغی یعنی عذاب راغی او مونږ هغه داسې تالا والا کړل چې ته به وایې چې پرون خو دلته د سره څه شی نه و همداسې مونږ خپل آیاتونه څرګنده ښکاره بیانوو دا هغو خلکو دپاره چې غور کوونکي او فکر کوونکي دي والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم تاسو په دې فانی ژوندانه باندې دوکه شوي یئ او الله تاسو ته د سلامتیا د کور په لوري بلنه درکوي په لار کول د هغه په واک کې دی چاته چې وغواړي په سمه لاره د تلو توفیق ورکوي للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون کومو خلکو چې ښه کارونه وکړل د هغو دپاره ښېګڼه ده او زیاته مهرباني د هغو په مخونو باندې به توروالی او ذلت نه وي دا خلک به د جنت حقداري وي او په هغه کې به تل دپاره اوسیږي والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون او کومو خلکو چې د بدې ګټه کړې ده نو چې د هغو څنګه بدي ده هم هغسې بدل به ومومي او په دې باندې به ذلت خورېږي او دی به د الله نه څوک بچ نه کی او د هغې مخونه به داسې تور وي لکه چې د شپې تورې پردې پې نغښتې وي د دغو خلکو د اوسېدو ځای دوزخ دی چې تل به پکې پراته وي ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون او هغه ورځ هم د یادولو ده په کومه ورځ چې مونږ دی ټول را پاسو او ځان ته یې حاضر کو بیا هغه خلکو ته چې شرک کړی و ووایو چې په خپل خپل ځای ایثار شئ هم تاسو او هم دستاسو جوړ شوي شریکان بیا به مونږ د دې په منځ کې بیلتون راولو نو د دې شریکان به دې ته ووایي چې تاسو خو زمونږ عبادت نه کوو فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين زمونږ او دستاسو په منځ کې د الله ګواهي کافي ده که تاسو زمونږ عبادت کوو هم خو مونږ ستاسو د دې عبادت نه بیخي بې خبره وو هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون په دې مقام به هر کس څه چې هغه کړي وي خوند به وسکي او ټول به خپل حقیقي مالک الله ته وروګرځي او هغه ټول دروغ چې دی جوړ کړي وو هغه به ترې ټول ورک شي
قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. دی ته ووایه چې هغه څوک دی چې تاسو ته د اسمان او ځمکې نه روزي رسوي او د اورېدو او د لیدلو قوت د چا په واک کې دی؟ څوک ژوند دی د مړي نه او د ژوندي نه مړی راباسي؟ څوک د مخلوقاتو د دې نظام تدبیر کوي؟ هغوی به هم دا ووایي چې الله. نو دی ته ووایه چې بیا ویرېږئ ولې نه؟ فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون. دغو صفتونو سره خو هم دا الله ستاسو حقیقي رب دی، نو دا حق نه رستو د ګمراهۍ وجه نور څه پاتې شوه؟ بیا تاسو کم خواته اوړئ؟ كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. اے پیغمبر وګوره د دغسې نافرمانۍ غوره کوونکو باندې ستا د رب خبره رښتیا شوه چې هغوی به ایمان رانه وړي. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنا تؤفكون. د دینه تپوس وکړه چې د ستاسو جوړ شوي شریکانو کې څوک داسې هم شته چې اول ځل هم پیدا کړي او دویم ځل هم پیدا کړي؟ ووایه هغه یوازې الله دی چې اول ځل پیدا کول هم کوي او دویم ځل هم. نو تاسو بیا په کومه چپه لاره باندې اوړئ؟ قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون. د دینه تپوس وکړه چې د ستاسو ګڼل شوي شریکانو کې څوک داسې هم شته چې د حق لارې ته رهبري وکړي؟ ووایه هغه یوازې الله دی چې حق لاره ښایي. نو آیا کم کس چې د حق لاره ښایي هغه د دې زیات لایق دی چې د هغه پیروي وشي یا هغه چې په خپله لار نه ویني؟ ښه نو په تاسو باندې څه شوي دي؟ دا څنګه فیصلې کوئ؟ وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون. حقیقت دا دی چې اکثر خلک صرف په ګمان پسې روان دي او یقیناً ګمان د حق په بدل هیڅ کار نه ورکوي او چې څه دی کوي الله ورباندې ښه پوهیږي. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. او دا قرآن هغه شی نه دی چې د الله د وحی نه بغیر جوړ شوی وي، بلکې دا خو د هغو پخواني کتابونو تصدیق کوي کم چې د دې نه مخکې نازل شوي دي او د الکتاب تفصیل دی.
پدې کې هیڅ شک نشته چې دا د کائناتو د حکم چلون کې د لوري دی. ام یقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. آیا دی وای چې پیغمبر دا پخپله د ځانه جوړ کړی دی او الله لوري ته یې منسوب کړی دی؟ وایا که تاسو په خپل دغه تور لګولو کې ریښتیني یئ نو د دې په څېرې یو صورت راوړئ یا جوړ کئ او کم غیر الله چې تاسو راغوښتی شئ راوغواړئ که تاسو ریښتیني یئ. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. اصلی خبره دادا چې کم شی چې د دې د علم په احاطه کې نه دی راغلی یعنی د قرآن په معنو نه دی پوه شوي او د قرآن په مطلب نه و پوره پوي نو هغه یې دروغ وګڼلو. د دغو نه مخکې خلکو هم د دروغو نسبتونه کړي وو نو وګورئ چې د هغو ظالمانو څه انجام شو. ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين. پدې کې ځینې خلک داسې دي چې په دې کتاب به ایمان راوړي او ځینې به داسې وي چې په دې کتاب به ایمان را نه وړي او ستا رب هغه مفسدان ښه پیژني. وَإِن كَذَّبُوكَ فَقُل لِّي عَمَلِي وَلَكُمْ عَمَلُكُمْ أَنتُم بَرِيئُونَ مِمَّا أَعْمَلُ وَأَنَا بَرِيءٌ مِّمَّا تَعْمَلُونَ. او کدی تا دروغجن وګڼي نو وایا چې زما عمل زما د پاره او ستاسو عمل د ستاسو د پاره دی. څه چې زه کوم تاسو ذمہوار نه یئ او څه چې تاسو کوئ زه ذمہوار نه یم. ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. په هغو کې ځینې داسې خلک دي چې دوی ستا خبرې اوري آیا ته کڼو ته اوروې که هغوی په هیڅ باندې نه پوهیږي هم. ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. پدې کې زیاتره کسان داسې دي چې تا ته ګوري خو آیا ته ړندو ته لار ښایې خو آیا هغوی هیڅ نه ویني. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. حقیقت دا دی چې الله تعالی په خلکو ظلم نه کوي خلق په خپل ځان ظلم کوي. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. وایا پکم ورځ چې الله تعالی دی را پاسوي نو هم هغه د دنیا ژوند به دی ته داسې ښکاره شي چې ته به وایې دی صرف پوره یو ساعت په دنیا کې پاتې شوي وو او یو بل سره د پیژنګلو دپاره ایسار شوي وو. واقعي هغه کسان ډیر زیات په خساره کې پاتې شو چې هغو الله ته ورګرځېدل دروغ وګڼل او هیڅ کله هغوی په سمه لار نه وو. وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ
نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي نَعِدُهُمْ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. او چې د کم شي نه مونږ هغه ویرو د هغه یوه برخه به مونږ د ستا په ژوند کې در وښایو لا به د هغه نه مخکې تا واخلو. بهر حال د دې راتګ هم زمونږ خواته دی او دی چې څه کوي الله ورباندې شاهد دی. ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. د هر امت د پاره یو پیغمبر دی نو کله چې کم امت ته د هغه پیغمبر راځي نو د هغه فیصله په پوره عدالت سره کیږي او په هغو باندې یو بسره قدر هم ظلم نشي. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. او دا خلق وای چې دا د قیامت وعده به کله وي او خای کتا سریختنی. قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. وایا چې زما په واک کې د خپل ځان ګټه او زیان هم نشته. هر څه د الله په خوښه ده. د هر امت دپاره د مهلت یو مقرر وخت دی. کله چې دا موده پوره کیږي نو پوره یو ساعت هم مخکې رستو نه وي. قل أرأيتم إن آتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون. دیتا وایا تاسو کله په دې غور کړی دی که د الله عذاب ناڅاپه د شپې یا د ورځې راشي نو په عذاب کې کم داسې شی دی چې د هغه دپاره دا مجرمان تلوار کوي. ثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون. نو آیا کله چې هغه عذاب په تاسو راشي نو په هغه وخت به یې ومنئ او ایمان به راوړئ په داسې حال کې چې تاسو د زر راتلو خواهش کولو. ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون. بیا به ظالمانو ته وویل شي چې اوس د ابدي عذاب خوند وڅکئ. تاسو ته د هغه بدل درکړی شو څه به چې تاسو کول. ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. بیا تپوس کوي واقعي دا رښتیا دی یعنی عذاب. وایا چې زما پر رب باندې قسم دا بالکل رښتیا دي او تاسو دومره زور نه لرئ چې د هغه د راتګ مخه ونیسئ. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. او هر هغه چې ظلم کړی دی یعنی شرک کړی دی نو دومره خزانې دې ورسره وي چې ځمکه ترې ډکه شي نو د عذاب نه د بچ کېدو دپاره ورکي. کله چې دی دا عذاب وویني نو په زړه زړه کې به پښیمانه شي خو د هغو په منځ کې به په پوره عدالت سره فیصله کولی شي. هیڅ ظلم به په هغو باندې نه کیږي. ألا إن لله ما في السماوات والأرض
ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. یاد وساته په آسمانونو او په ځمکه کې چې هر څه دي د الله دي. یاد وساته د الله وعده رښتیا ده خو زیاتره انسانان نه پوهیږي. هو یحیی و یمیت و الیه ترجعون. هم هغه ژوند ورکوي هم هغه مرګ ورکوي او د هم هغه لوري ته د ستاسو ټولو ورګرځېدل دي. یا ایها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. اے خلکو تاسو ته د ستاسو د رب د طرفه نصیحت راغلی دی. دا هغه شی دی چې د زړونو د ناروغۍ یوه شفا ده او د مؤمنانو دپاره هدایت او رحمت دی. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. اے پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم وایا چې دا د الله فضل او د هغه مهرباني ده. خلکو ته پکار ده چې په دې انعام دی خوشحاله شي او کم شی چې دی راغونډوي د هغه نه دا بهتر دی. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. اے پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم دی ته وایا چې تاسو کله په دې کې څه فکر کړی دی چې کومه روزي چې الله د تاسو د پاره راکوزه کړې وه نو د هغه نه تاسو په خپله ځینې حرامه او ځینې حلاله وګرځوله. د دې نه تپوس وکړه چې الله تاسو ته د دې اجازت درکړی و او که تاسو په الله پورې دروغ تړئ. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. او کم کسان چې الله پوری دا دروغ تړي د هغو څه ګمان دی چې د آخرت په ورځ به د هغو سره څه معامله وشي. الله په خلکو باندې د مهربانۍ نظر لري. زیاتره انسانان داسې دي چې شکر نه وباسي. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيدون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ته چې په هر حالت کې اوسې او په قرآن کې چې هر څه لولې او تاسو چې څه کوئ په هغو ټولو مونږ خبر یو او مونږ تاسو وینو. کله چې تاسو په هغه کار کې مشغول یئ هیڅ د یو بصري په اندازه شی په اسمانونو او په ځمکه کې داسې نشته نه وړوکی نه غټ چې د ستاسو د پروردګار د نظره پټ وي مګر په یو روښانه دفتر کې درج دی. الا ان اولیاء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
واورئ څوک چې د الله دوستان دي او ایمان یې راوړی دی او د تقوا لاره یې خوښه کړې ده نو په هغو باندې نه څه ویره شته او نه کړاو. الذين آمنوا وكانوا يتقون دا هغه خلک دي چې ایمان یې راوړی دی او د بدو نه پرهیز کوي. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. د دنیا او آخرت دواړو په ژوندانه کې د هغو دپاره زیری دی د الله خبرې نشي بدلېدی او دا لویه کامیابي ده. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. اے پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم دا خلک چې پتا پورې کمی خبرې تړي هغه د تا غمګین نکی. عزت په ټوله معنی د الله په واک کې دی او هغه هر څه اوري او په هر څه پوهیږي. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. خبر اوسئ د اسمانونو اوسیدونکي وي او که د ځمکې ټول د الله ملکیت دی او کم کسان چې د الله سره د ځانه جوړ کړي شریکانو ته بلنه ورکوي هغه خالص بې عقله دي او محض دروغجن دي. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. هم هغه الله دی چې ستاسو دپاره شپه پیدا کړه چې په هغې کې آرام وکئ او ورځې روښانه وګرځوله په دې کې د هغو خلکو دپاره نښې دي چې اوري. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون. خلق وای چې الله اولاد لري سبحان الله هغه خو بې نیازه دی په اسمانونو او ځمکه کې چې هر څه دي ټول د هغه ملکیت دی. تاسو سره د دې وینا څه دلیل دی؟ تاسو د الله باره کې هغه خبرې کوئ چې ستاسو په علم کې نشته. قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. اے محمد صلی الله علیه و آله وسلم وایا چې کم خلک چې په الله پوری دروغ تړي هغه هیڅ کله نشي کامیابېدی. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. د دنیا په څو ورځني ژوند کې د مزې او عیش عشرت دی وکړي بیا زموږ طرف ته د راتلل دي بیا به موږ د هغه کفر په بدل کې چې هغه یې مرتکب کیږي په هغو باندې د سخت عذاب خوند وسکو. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا
أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم عمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. بیا دی ته د نوح علیه السلام کیسه واوروه. دا هغه وخت کیسه چې هغه خپل قوم ته ویلي وو چې ای زما قومه که ستاسو په منځ کې زما اوسېدل او د الله د آیاتونو په بیا بیا اورولو سره د غفلت نه ستاسو راویښول د ستاسو نه خوښیږي، نو زما توکل په الله دی. تاسو د خپلو شریکانو سره خپل کار درست کړئ او هر څه طریقه چې د ستاسو په نظر کې وي په هغه ښه غور او فکر وکړئ تر څو چې د هغه کم اړخ د ستاسو د نظره پټ پاتې نشي. بیا زما په خلاف په هغه عمل وکړئ او ماته هیڅ کله مهلت مرا کوئ. فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. که تاسو زما د نصیحت نه مخ واړوئ نو ماته به څه نقصان ورسوئ. زه د ستاسو نه څه اجر نه غواړم، زما اجر خو د الله په ذمه دی او ماته حکم شوی دی که څوک یې مني او که نه مني زه پخپله مسلمان یم او مسلمان به پاتې کیږم. فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. خو هاغو خلکو هغه دروغ جنو ګڼلو، نتیجه دا شوه چې مونږ هغه او هغه خلک چې د هغه سره په کشتۍ کې وو هغه مونږ بچ کړل او هغه په دې ځمکه باندې جانشین کړل او هغه ټول خلک مونږ غار کړل چې زمونږ آیاتونه یې دروغ ګڼلي وو. وګوره څوک چې مونږ ویرولي وو د هغو څه انجام شو. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين. یا نوح علیہ السلام نه رستو مونږ نور پیغمبران د هغه قومونو ته ولېږل، هغو ته یې روښانه نښې راوړې. کم شی چې هغوی مخکې دروغجن ګڼلی و هغوی بیا هم ونه منلو. همدغه شانتې د حده وتلو په زړونو باندې مونږ مهر وهو. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. بیا مونږ دغو پیغمبرانو نه رستو موسی او هارون علیه السلام د خپلو نښو سره فرعون او د هغه سردارانو ته ولېږل، خو هغوی د خپلې لویې غرور وکړو او هغوی مجرمان وو. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. او کله چې زمونږ د طرفه هغو ته د حق دلیل ورسېدو نو هغه یې وویل دا خو ښکاره جادو دی. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
موسی علیہ السلام ویل چې تاسو حقی معجزې ته دا وایې چې دا جادو دی کله چې هغه د ستاسو مخې ته راغله په داسې حال کې چې جادوګران هیڅ کله نشي کامیابېدی. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكم الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين. هغو په جواب کې وویل چې ته د دې دپاره راغلی یې چې موږ د هغه لارې نه واړوې چې په هغه باندې زموږ پلاران او نیکونه پاتې شوي دي او په ځمکه کې د ستاسو دواړو وروڼو لویي قایمه شي او موږ خو د ستاسو خبره به هیڅکله ونه منو. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. بیا فرعون وی چې ټول تکړه او ماهر جادوګران ما ته حاضر کړئ. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. هر کله چې ټول جادوګران راغلل نو موسی علیہ السلام هغو ته وویل چې تاسو چې کم شیانو غورځونکي یئ هغه وغورځوئ یعنی جادو شروع کړئ. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. نو کله چې هغې خپل منترونه واچول نو موسی علیہ السلام ویل دا څه چې تاسو واچولی دي دا جادو دی دا یقیني خبره ده چې الله تعالی اوس دا باطلوي او د فسادیانو کارونه الله نه جوړوي. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. او الله په خپلو فرمانونو سره حق خایي که د مجرمانو هغه هر څومره بدی شي. فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين. په موسی علیہ السلام باندې د هغه د قوم نه ډېر لږ کسانو ایمان راوړو. دا کسان به د فرعون او د درباریانو نه په هر وخت په ویره کې اوسېدل چې چرته هغو ته تکلیفونه رسوي ولې چې فرعون په دې ملک ډېر زور لرلو او په ظلم کې به د حد نه تیر شو. وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. موسی علیہ السلام خپل قوم ته وویل ای زما قومه که تاسو پر اختیار سره په الله ایمان لرئ نو په هغه باندې توکل وکئ که تاسو مسلمانان یئ. فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. او جواب ورکړو چې زمونږ په الله باندې توکل لې ای زمونږ ربه مونږ د ظالمانو دپاره فتنه مه ګرځوه. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. او په خپل رحمت سره مونږ له د کافرانو نه نجات راکړه. وأوحينا
إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. او مونږ موسی علیه السلام او د هغه ورور ته وحی وکړه چې په مصر کې د خپل قوم د پاره یو څو کورونه جوړ کا او خپل دغه کورونه قبله وګرځوئ او د مونځ پابند اوسئ او مؤمنانو ته زیری ورکئ. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. موسی علیه السلام دعا وکړه ای زموږ ربه تا په فرعون او د هغو ملګرو له د دنیا په ژوند کې ښکلا او مالونه ورکړي دي. ای ربه آیا دا د دې دپاره دي چې هغې خلک ستا د لارې نه بېلارې کي؟ ای ربه د هغو مالونه تالا والا کړه او د هغو په زړونو باندې مهر ووهه چې ایمان راونړي تر څو پورې چې دردناک عذاب نه وي لیدلی. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. الله تعالی په جواب کې و فرمایل ستاسو دواړو رونو دعا قبول کړی شوه، ثابت قدم اوسئ او د هغو خلکو په لار مزئ چې علم نه لري. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. او بیا مونږ بني اسرائیل د سمندر نه پورې وستل. بیا فرعون او د هغه لښکر کله چې بني اسرائیل پسې د ظلم او زیاتې په اراده روان شو او په سمندر کې داخل شو ان تر دې پورې چې څه وخت دی په ډوبېدو شو نو وی ویل چې زه ایمان راوړم څنګه چې بني اسرائیلو ایمان راوړی دی. الله واحد دی او زه د مسلمانانو نه یم. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. جواب ورکړی شو اوس ایمان راوړي په داسې حال کې چې لږ مخکې خو دې نافرماني کوله او د فسادیانو سره وې. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. اوس په مونږ یوازې ستا جوسې له نجات ورکو تر څو چې ستا جوسه ستا نه پس د خلکو دپاره د عبرت نښه پاتې شي او حقیقت دا دی چې زیاتره خلک زمونږ د نښو نه غافله دي. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن
ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. او مونږ بني اسرائیلو ته ډیر ښه د اوسېدو ځای ورکړو او هغو تم ډیر پاک شیان خوراک له ورکړل او هغو په خپلو منځ کې اختلافونه کو تر دې پورې چې هغو ته علم ورسېدو. یقیني خبره ده چې ستاسو رب د دغو په منځ کې به د قیامت په ورځ د هغه شي فیصله وکړي چې په کومه کې هغه اختلاف کوي. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. اوس هم کته د هغه د طرفه په شک کې کم چې مونږ تا ته لېږلی دی نو ته د هغو خلکو نه تپوس وکړه چې پخواني کتابونه لولي واقعي چې دا ستا د رب د طرفه حق کتاب راغلی دی. د دې کبله ته هیڅکله په شک کوونکو کې مه شاملېږه. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. او په هغو خلکو کې مه شاملېږه چا چې د الله آیاتونه دروغ وګڼل داسې نه چې نقصان کې پاتې شي. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. حقیقت دا دی چې په کومو خلکو باندې ستا د رب خبره رښتیا شوې ده د هغې مخې ته که هره نښه راشي نو هغې به هیڅکله ایمان را نه وړي تر څو چې مخامخ دردناک عذابونه ګوري. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. نو آیا داسې څه مثال شته چې یو کلی د عذاب په لیدو ایمان راوړی وي او د هغو ایمان د هغو دپاره ګټور ثابت شوی وي سوا د یونس علیه السلام د قوم نه. کله چې دی ایمان راوړو البته مونږ په دنیاوي ژوند کې د هغو نه د رسوایۍ عذاب لرې کړو او هغو ته یوې مودې پورې د ژوندانه سره د ګټې اخیستو مهلت ورکړو. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. کستا د رب اراده داوي چې په ځمکه کې د ټول مؤمنان او فرما برداران اوسي نو د ځمکې ټول اوسیدونکو به ایمان راوړی وي نو آیا ته خلک مجبوروي چې ایمان راوړي؟ وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. یو کس هم د الله تعالی د حکم نه بغیر ایمان نشي راوړی او هغه کسان چې د عقل نه کار نه اخلي الله په هغو باندې عذاب راولي. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر
النذر عن قوم لا يؤمنون. دی ته وایا چې په اسمانونو او په ځمکه کې چې څه دي په غړېدلي سترګو وګورئ او کم خلک چې د سره ایمان راوړل نه غواړي هغو ته نښې او ویرول هیڅ فایده نه ورکوي. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. اوس دغه خلک د هغو واقعاتو په انتظار کې دي کم چې په پخوانو خلکو باندې تیر شوي دي یعنی بدې ورځې. دې ته ووایه چې انتظار وکئ زه هم د ستاسو سره منتظر یم. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. بیا کله چې داسې وخت راځي نو مونږ خپلو پیغمبرانو او هغو کسانو ته نجات ورکوو چې ایمان یې راوړی وي. زمونږ هم دغه کړل لاره ده په مونږ باندې دا حق دی چې مؤمنان بچ کو. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. اے پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم وایا چې اے خلکو که تاسو اوسه پورې زما د دین په باب څه شک کې نو واورئ چې تاسو چې د الله نه سوا د چا عبادت کوئ زه د هغو عبادت نه کوم. زه یوازې د هغه خدای عبادت کوم چې د ستاسو مرګ د هغه په واک کې دی. ما ته حکم شوی دی چې زه د ایمان راوړونکو سره اوسم. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. او ما ته ویل شوي دي چې صرف په خپل دین قایم اوسم او هیڅ کله د مشرکانو نه نشم. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. او د الله تعالی نه سوا هیڅ کله د داسې شي عبادتونه کې کم چې تا ته نه ګټه رسولی شي او نه نقصان. که ته داسې وکې نو ته به ظالمانو نه یې. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ يُصِيبُ بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وهو الغفور الرحيم. که الله تعالی تا پس مصیبت کې واچوي نو الله نه سوا نور څوک نشته چې دا مصیبت درنه لري کی. او که هغه تا ته څه خیر رسول غواړي نو دا الله فضل هیڅ څوک تا نه نشي لرې کولی. دا هغه چې خپلو بندګانو نه چاته خوښه شي خپل فضل ورباندې کوي او هغه بخون کې او رحم کون کې دی. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل.
اے محمد صلی الله علیه و آله وسلم وایا چې اے خلکو تاسو ته د ستاسو د رب د طرفه حق یعنی قرآن او دین اسلام راغلی دی. اوس چې څوک سمه لاره خوښه کي د هغه دا حرکت هم د هغه د پاره ګټه ده او څوک چې ګمراه پاتې شي د هغه ګمراهي هم د هغه د پاره تباهي ده او زه په تاسو باندې زبردستی نه کوم. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. او اے پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم ته د هغه لارښوونې پیروي وکړه چې تا ته د وحي په ذریعه لیږل کیږي او صبر وکړه تر څو چې الله تعالی فیصله وکړي او هغه ډیر ښه فیصله کوونکی دی. صدق الله العظیم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.